رحمان الرحیم د ګروپ مرګرو دا یو ویډیو ستاسو لپاره مونږ جوړو ټول نه مخکې به دوه پرچیانې یو به سپینه راځي یو به شنه ای تاسو به مهرباني کوئ مخکې نه به دا سپینه پرچی رالی نو که تاسو تعلیم نو دا خو د ریاض خان نوم دی تاسو پړاوی شئ که چېرې تعلیم نه وي نو دلته به دا ګړیال دی نو تاسو به لاون نه په دې ګړیال باندې ټاپه ووهئ که ټاپه نیمه راله که درست راله دوباره به یې تازه کوئ نه د هغې سره ووټ اکسپایر کیږي نو تاسو به دا پرچی بیا داسې راماتوئ چې داسې راماته کوئ نو داسې به ډبې ته ولئ د دې فایده دا ده که نه که چېرې تاسو دا ووټ داسې دا پرچی داسې راماته کړه نو دې ګړۍ هغه سټمپ به دی تیر باندې راشي نو دا دواړه باندې به نشان ناشي نو دا ووټ زموږ بیا ریجکټ کیږي نو لاون نه به تاسو دا ګړیال وښئ د ریاض خان ده دا په سپینه پرچه کې بلم بیا دا وښئ چې دا ووټ تا دغه شان پوړ کو بیا به دا دویمه پرچی له لاړ شئ په دې کې به تاسو د اخیر چې کوم ده چیناک ګوهرلی خان ده نو که نوم پړاوی شئ نو ډېره بهتره ده که څوک نوم نشي پړاولی نو دا په دې کې بل نشان نشته دغه چیناک دی دا چیناک په ووهئ چې دغه چیناک دې ووهو په دې کې به دننه وهئ اخوا دېخوا بارډر به نه کراس کوئ کوم سټمپ معمولی ولګېدو کوم ډېر ولګېد خلک بیا به دوباره تازه کوئ نه کېنې ووټ ریجکټ کېږي ووټ به بیا دغه شان راپورټ کوئ پرچی به دغه شان رابینډ کوئ دغه شان ځکه چې دلته د چیناک سټمپ کو واپس صحیح پرېږدي نو ګوهرلی په نوم باندې به صحیح راځي نو که چېرې دا داسې پورټ شو نو دلته به دا سټمپ یا په دې بلب باندې راځي یا به په دې غشي باندې راځي نو دې سره ووټ ضایع کیږي دا ویډیو ښه په دې خپل کورونو کې هم زرانه پیم پوه کړئ او دا سلیپونه دي نو مهرباني وکړئ چې تیاری نه کوئ او انشاءالله جیت به زموږ انشاءالله السلام